السلام علیکم. زه ملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. دا د اډوب پريمير 14مه ویډیو ده او په دې ویډیو کې یو ځل بیا هم موږ او تاسو پر ساوند کار کوو او څنګه چې ما تیر ویډیو کې یادونه کړې وه چې څنګه کولی شو کله چې موږ ویډیو پلی کوو ساوند دې نه وي او بیا دې ورو ورو ډیر شي فول شي هغه نور بیا کله ویډیو ختمیږي نو ساوند دې ورو ورو کمیږي او هغه څه دي ورک شي او ختم شي. نو نن پر همدې کار کوو. عموما دا مونږ سره ډیر زیات چې استعمالیږي بیک ګراوند میوزیک استعمالیږي نو د وخت د ضایع کولو نه تیریږو او زو خپل ویډیو سٹارټ کوو او دغه درس ګورو. نو که تاسو چینل نوی سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کې کاږئ خپل ملګري چینل ته راوبلئ او کوشش وکړئ ویډیوګانې انلاین ګورئ. نو زو خپل درس شروع کوو. راځم دلته ما سره ویډیو ده. ویډیو دې ځن راخلم ټایم لاین کې ډراپ کوم چې ما سره سیکوینس جوړ شي. تاسو به مو وایئ چې همدغه یوه ویډیو ده ښکته او پورته کوم. ما سره بله ویډیو نشته بله ویډیو مې لا نه ده کړې نو همدغه ویډیو ده او له همدې نه لږ هم استفاده کوم او کار اخلم. نو دلته راځو مونږ سره چون مونږ ساوند کې کار کوو نو زه د دغه ساوند کومه ساحه چې ده دا لږ ذره ډېرومه تر څو مونږ سره دغه ساوند صفحه ښکاره شي. زمونږ کار فی الحال ویډیو کې نه ده. نور ویډیوګانې کې به مونږ له خیر سره ډیر کار کوو. کوم افیکټس چې مونږ سره دي خاص او کوم د ټایټل جوړولو کې چې مونږ لپاره استعمالیږي پکارېږي همدا ډول کې فریم دی نور دی هغه باندې به مونږ له خیره کار کوو. خو اوس دا فکر کوم له خیر سره چې د ساوند به اخري ویډیو وي او دا به مونږ لپاره کفایت کوي. د دې څو افیکټس چې ما تاسو ته وښودل د دې په واسطه مونږ کولی شو د خپل ویډیو غږ برابر کړو نو ضرورت نشته چې نور ډیر مخکې لاړ شو. نو کله چې ویډیو راشي دا مونږ سره د ساوند برخه ده او تاسو ګورئ چې مونږ کولی شو د دغه ساحې څخه خپل ساوند کې کار وکړو. نو ساوند کې څنګه کار کوو که تاسو پام وي دغلته مونږ سره یوه کرښه ده. مونږ دې ځای نه هم کولی شو د خپل ساوند هغه کوم غږ چې دی زمونږ د ویډیو کوم غږ چې دی هغه ډیر کړو او یا یې کم کړو. دا لاین فی الحال مونږ سره منځ کې دی. تاسو له به صحیح نه ښکاري چې کله زه دا راواخلم لږ لاندې کړم نو تاسو له به پته لګي دا مونږ سره دغه لاین دی او دغه لاین په واسطه مونږ کولی شو د خپل ویډیو کوم ساوند چې دی هغه ښکته کړو یا یې پورته کړو. نو زه اوس ویډیو پلی کوم تاسو ته ښیم چې مونږ سره ساوند په څه حالت کې دی. زه دا بیخي راښکته کوم نو تاسو به وګورئ چې مونږ سره به ساوند ډیر سلو راځي. نه پوهېږم تاسو به اورېدلی وي که نه خو زمونږ ساوند ډېر سلو و. اوس که چېرته وغواړم چې ساوند ډېر شي نو زه کولی شم دا لاین بره ویسم تقریبا په باندې خپل ځای پرېږدم. اوس چې کله زه ویډیو پلی کوم نو تاسو به ګورئ چې ویډیو سره باقاعده ساوند راځي او کیدای شي تاسو یې هم واورئ. خدای دې وکړي چې د روژې مبارکه میاشت مو په خیر سره پیل کړو. نو اوس که چېرته غواړم زه نور هم دغه ساوند ډېر کړم نو زه کولی شم دغه کرښه نور هم بره ویسم. بره وړلو سره به زمونږ د ویډیو کوم ساوند چې دی هغه به نور هم ډېرېږي. کړی وي او د قرنطین دا موده تاسو له به ډېر خاص فرق اوس نه محسوسیږي ځکه ما تېره ویډیو کې هم وویل ما سره دلته میک لګېدلی او میک ته خاص کوم ساوند چې دی هغه نه راخلي. نو تاسو کولی شئ بیا خپله ټرای وکړئ تاسو له به پته بیا لګي چې څنګه حساب دی او څنګه کار کوي. نو فی الحال خو مونږ په دې ساوند باندې کار نه کوو ځکه دا د ویډیو ساوند دی. دلته ما سره یو ایډیو دی میوزیک دی زه دا راخلم او دلته ډراپ کوم. زمونږ کوم مین کار چې دی هغه دا دی چې زه غواړم زما د کومه میوزیک چې دی هغه د یو دم نه شروع کېږي. لکه زه دا میوزیک تاسو له پلی کوم تاسې وګورئ دا به یو دم شروع کېږي. علیکم زه ملیار ساجد یم تاسو ته زه دا شی نه غواړم. زه غواړم چې دغه ساوند چې کله دغه میوزیک شروع کېږي دا د لومړی سلو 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 شروع شي همدغسې بیا دې فول شي. نو د هغه لپاره مونږ کولی شو همدغه لاین نه استفاده وکړو. نو زه راځم دا ساحه ډېرومه تر څو مونږ وکولی شو دغه ایډیو کې ښه کار وکړو. د ویډیو دغه کومه ساحه چې ده دا بره وړمه تر څو مونږ سره ساحه ډېره شي او زه په دې ایډیو کې ښه کار وکړی شم. نو زمونږ ایډیو له دې ساحې څخه شروع ده. زه راځم دلته خپل کرسر ودروم له هغه نه وروسته وبښئ هیډ ودروم دلته. له هغه نه وروسته دا مونږ سره پن ټول دی مونږ مخکې ویلي وو دا به انتخابوو او زه یو دلته دا لاین چې دی دې ساحه کې بریک کوم او دغه ساحه کې هم دا لاین زه بریک کوم. نو اوس زه راځم ورته وایم چې دا کله شروع کېږي نو زما ساوند دی د دغه ساحې څخه شروع شي. تاسې ګورئ چې ما کوم ساوند چې دی دا بیخي لاندې راوست. اوس چې کله دې ساحې پورې به زمونږ د ویډیو ساوند نه وي خو دغه ساحې نه به زمونږ د ویډیو ساوند شروع کېږي همدغسې ورو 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 به ډېرېږي او دې ځای کې به مونږ سره فول کېږي. نو زه دا لږ نور مخکې وړمه. دا چې کله دلته فول شي نو بیا راځو ګورو دا تر دې ساحې پورې یعنې تر اخره پورې به مونږ سره همدغسې فول وي. د دې اخر څوک د ویډیو ده
اخر پورې به دې پورې موږ سره دا فل وي همدا ډول زه ورته وایم چې کله دلته راورسېدو نو دلته دې هم هماغه کوم دغه چې موږ استعمال کړی هغه دې پلی شي نو تاسې ګوره چې بای ډیفالت یعنې اول نه هم دغه میوزیک هماغسې یو څه افیکټ لري خو خیر مونږ خپل کار پکې کوو نو زه راځم دلته هم دا لاین بریک کوم یو کلیک پې کوم نو ما سره ډاټ جوړیږي او دلته هم کوم نو زه ورته وایم چې دغه ساحه کې د ما سره ساوند ختم شي او له دغه ساحې نه چې کله دغه ساحې ته دا هیډ رسیږي نو همدغسې ساوند ورو ورو کمیږي او هماغسې دې ختم شي نو زه چې اوس کله راځم دلته خپل دغه کومه ویډیو چې ما سره زه دا پلی کوم نو تاسې به وګورئ چې موږ سره سر کې ساوند نه وي خو چې کله زه دغه دې ساحې ته رسیږي نو دغه ساحې ته نو ساوند شروع کېږي همدغسې دې پورې فل کېږي زه د ویډیو اصلي غږ بندوم تر څو د دې په افیکټ تاسې پوه شئ نو زه لږ نور هم دغه ساحه پراخوم تر څو تاسې ښه پې پوه شئ نو تاسې ګورئ چې دلته موږ سره ساوند نه وي او دې ځینه ورو ورو شروع کېږي او موږ سره ساوند ډېرېږي همدغسې چې کله موږ آخرې ته ورسېږو د دغه ایډیو کوم آخره ساحه چې ده نو دلته به هم همدغسې کېږي موږ سره به یو دم ساوند نه ختمېږي دغه ساحې ته به رسېږي دې ځینه به ورو ورو ساوند همداسې کمېږي او بیا به ورکېږي نو دا موږ سره هغه افیکټ دی چې موږ کولی شو له دې نه استفاده وکړو دا خو ما صرف تاسو له د ویډیو د ایډیو چې کوم سر دی او کوم اخر دی په هغه کې پلی کړم تاسې کولی شئ هر ځای کې دغه پلی کړئ مثال کله چې زما ویډیو کې ساوند نه وي زه غواړم چې هلته دې فل وي چې کله د ما ویډیو کې ساوند شروع کړي هلته دې کم شي نو هغه لپاره به تاسې باقاعده ویډیو کټ کوئ او بخیر ایډیو کټ کوي مثال زه غواړم چې دغه افیکټ چې پلی شوی دی دې نه دې پورې فل وي خو چې کله دلته رسیږي بیا دې کم شي نو د هغه لپاره هم تاسې کولی شئ دلته باندې کلیک وکړئ چې کلیک هم وکړو دلته به یو کلیک وکړئ نو تاسو سره به دا هیډ دا ډاټ جوړیږي او دغسې به یې راښکته کړئ اوس څه کېږي اوس داسې کېږي چې دې ساحه کې موږ سره ساوند شروع کېږي دې ځای کې فل کېږي دې ځای پورې به فل وي دې نه وروسته به بیا همدغسې کمیږي دلته به ختمېږي زه ورته وایم چې دې ځای پورې دې ساوند نه وي او دې ځای نه دې وروسته موږ سره ساوند بېرته ډېر شي نو زه دا بېرته ډېرومه نو په دغه طریقه تاسې کولی شئ د خپل ویډیو لپاره چې کوم بیکګراوند میوزیک تاسې لګوئ د هغه سیټ اپ وکړئ هغه جوړ کړئ تر څو وکولی شئ چې خپل غږ او د میوزیک غږ سره ښه مکس کړئ نو دا موږ سره د ساوند اخرنۍ ویډیو نورو ویډیوګانو کې بالاخره په نورو موضوعاتو بحث کوو ډېر شیان دي موږ سره اډوب پريمير کې هغه لا پاتې پر هغه به ورو ورو کار کوو همدغسې به مخکې ځو زه به تاسې له چې کله دغه د پريمير پوره ټوټې ورځ خلاص شي زه تاسو له یو پروجیکټ هم کوم چې څنګه کولی شو باقاعده پوره یو ویډیو ایډیټ کړو او له هغه نه وروسته بعضې ټریکونه دي بعضې طریقې دي چې څنګه موږ کولی شو له هغه نه ګټې واخلو نو وخت سره به همدغسې ورو ورو مخکې ځو تاسې ما سره مرسته وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ ويډوګانې انلاین ګورئ خپل ملګري خبروئ رابلئ زما چینل ته تر څو زما لیدونکي هم ډېر شي زما سبسکرایبر هم ډېر شي او زه وکولی شم چې په شوق سره تاسو سره ویډیوګانې جوړې کړم تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم د خدای په امان